السلام علیکم اقدر منو کتونکو پروگرام دی قول او فعل زې ما هدایت الله ګل تاسو ته حاضر د مشرق ټی وی په خبر نه نه پنه غدا زمان تاسو مونږه ګوره او پروگرام کې نن مونږه دا نور کله په شانتي بیا تاسو سره د دنیا جهان خبرې بکوو د یو داسې ادارې د یو داسې ځای د یو داسې قدر د یو داسې سیز د یو داسې مقام ذکر بکوو چې زمونږه او تاسو ټولو د ژوند برخه ده ضروري برخه ده او که د چا زړه ښه او که بد دغه ځای ته ځي دغه ځای ته ورځي دغه ځای کې کینی پاسي او د دغه ځای د موجودیت نه د موجودګۍ نه ګټه هم پورته کوي غم خادي هم ورکې کوي او خپل وختونه چې کوم دی هغه دغلته کې ښکلي کوي هم سلام مصلحت هم کوي او د غم خادۍ دپاره دغه ځای هم استعمالوي چې نوم یې درته واخلمه نو د هغې نه مخکې به درته وکړمه دوه ټپې تاسو به پخپله باندې پوه شئ چې نن پروګرام په څه باندې دی ځکه چې ټکر صف شته دی نه یوازې پروګرام به کوم نو تاسو به راته کال هم کوئ خو ټپه داسې کېږي چې حجره د ټول کلي د سره د نیمو شپو منګې زما لالې وهي نه او بل پکې وایي چې رباب په بره پردو نیسه د حجرې ګوټ له جینکۍ راغلي دي نه بلکل یقینا قدرمنو کتونکو نن به مونږ پروګرام کوو په حجره باندې زمونږ حجرې څنګه وې څنګه شوې څنګه دي زمونږ حجرې څومره ښې دي څومره ښکلې دي څومره ښایسته دي څومره په مونږ ګرانې دي څومره مونږ خیال ساتو څومره مونږ د نوم او د ناموس خیال ساتلی دی او اوس یې ساتو او زمونږ اهمه خبره چې کومه ده راروان نسلونه د حجرې سره څومره متعلق دي څومره د حجرې نه خبر دي څومره په حجره کې ناست پاست دي څومره حجرې ته ځي راځي څومره د حجرې د آدابونه د اقدارونه د روایتونه د مشر کشر د خبرو اترونه د ناستې پاستې نه ځان خبرې زده کوي او څنګه هغه د ژوند کولو قابل کیږي د خبرې کولو قابل کیږي ځکه چې حجره زمونږ یو داسې اداره ده یو داسې ځای دی یو داسې مقام دی چې هغلته کې د سپینګیرې نه سپینګیرې د مشر نه مشر د زورور نه زورور د مخاوریز نه مخاوریز کس هم موجود وی راضی ورته او د غریب نه غریب کس د بیوسه نه بیوسه او د لاچار نه لاچار کس هم حجرې ته راځي ځکه چې په حجره کې زمونږ خادم وي خوشحالیم وي ودونه هم وي او نور ډیر فنکشنونه هم په حجره کې وي خو په حجره کې زمونږ غمونه هم وي په حجره کې زمونږ هغه کارونه هم وي چې مونږ په شریکه باندې هغه ته مجبور یو په هغې کولو باندې او د حجرې د موجودیت نه انکار خو ځکه ممکن نه دی چې مونږ ته د ناستې پاستې ځای په کار وي مخکې به حجرې چې کوم دی نو زیاتره د کلي شریکې حجرې وي اوس هم د کلو شریکې حجرې یو هغه د ټول کلي شریکه حجره وي او د ټول خلکو په هغې باندې یو شانتې حق وي یو شانتې د هغې خوند مزه وي یو شانتې په هغې کې حق لري یو شانتې په هغې باندې دعوه لري یو شان هغې ته مېلمانه بوزي راولي او هر څوک په کې د خپلې خوښې مطابق د خپل وس مطابق د خپل حیثیت او د ژوند جواک مطابق کینی پاسي او خپل مېلمانه پکې وزر کوي د مسافر او دراتلو د ناستې پاستې یقینا چې یو لوی ځای مونږ خو اوس لګیا یو چېرته هوټلې جوړېږي چېرته سرهګانې جوړې شوې وي اوس پکې شلټر هومز جوړېږي خو په کلو کې او په ډېرو ځایونو کې حجرې اوس هم موجودې دي او حجره به وده دې دپاره چې د مېلمنو سره سره د عام مېلمانه به د کلي مېلمانه شو او عام مسافر به چې کوم دی راغلل هغه به د کلي مېلمانه او هر چا به ورته د کوره خوراک هم وړو ځای به یې هم ورکولو بړستون طلایي به یې ورته هم ورکوله او چې نور به هم د مېلمه سه جایز ضرورتونو هغه به یې ورله هم برابرول حجرې زمونږ د نسلونو در نسلونو یو داسې د زده کړې یو داسې د پوهې د ناستې د خبرو اترو د مسلو د ډسکس کولو د یو بل نه د خبرېدلو او د خبرولو هغه ځایونه دي چې سلام مصلحت پم کېدل پکې ساده هم ډېرې وي او مزیدار هم ډېرې وي خو د وخت ترقی سره سره حجرې ماډرن هم شوې ډېر اعلی قسم حجرې هم جوړې شوې چې پکې ماربلې ماربلې هم لګېدلې وي او ډېر د نوي دور د تقاضو مطابق سهولیات هم پکې وي خو د کلي د حجرې د عامو حجرو د ساده حجرو د هغې خوند مزه په خپل زبانې څنګه چې په ژوند کې ټولې خبرې ټول خلک یو شانتې نه وي څوک ښکته څوک بره څوک یو شان څوک بل شان دغه شانتې ظاهره خبره ده چې حجرې هم زمونږ او ستاسو د ژوند عکاسي دي او چې حجرې هم یو شانتې ځکه نه دي چې مونږ ټول خلک یو شانتې نه یو خو د دې نه انکار هیڅوک هم نشي کولی چې د حجرې مقصد او د حجرې فنکشن چې کوم دی هغه د ټولو خلکو دپاره یو شانتې دی او د شریکې د ژوند دپاره بهترین ځای دی د ناستې
د پاستې د غم خاده او د ټولو خبرو دی باندې تاسو نظر اخلو تاسو ټلیفون کالز به اخلو د ټلیفون نمبر دی 091 او بیا دی 85844544 دا ټکر صاحب زبانی ادی مم زبانی یاد کړی دی چې 091 او بیا 85844544 بس تاسو ټلیفون اوچت کې کال اوکې او د خپل کلی د حجره آل احوال مونږ ته بیان کړئ ځنه خلک دا خبره هم کوي چې د کلی د شریکی حجره خاص کر هغه کې د داسې خلکو ناس سپاس زیاته شوې ده چې خه خلک یا شریف خلک یا مزاجن طبیعت نرم خلک چې کوم دی هغوی حجرې ته ډیر ناراضي او د ځینو خلکو د موجودګۍ د وجې نه د حجرې کلچر چې کوم دی د حجرې ماحول چې کوم دی هغه لګیا دی بدلېږي دا هم یو فیکټر دی په دې کې ګورو څونه حقیقت دی څومره صداقت دی په دې کې دا به تاسو خپله رایه راکوئ چې ستاسو د کلي حجره مخکې څنګه وه چې بابا به پکې کېناستو داجي به پکې کېناستو اوس پکې تاسو کېنې نو مخکې څه حالات اوس څه حالت دي زموږ ذمهداري څومره ده څومره یې پوره کوو د حجرې ذمهداري څومره ده او څومره پوره کېږي دا ستاسو ذمهداري ده چې د خپل کلي د حجرې یا د نورو حجرو ذکر وکړئ ځکه چې په کلي کې د شریکې د حجرې سره سره خلکو ځان له حجرې جوړې کړې دي او په هغې کې د ناستې پاستې او خپل بندوبست کړی دی د خپل طبیعت مطابق په هغې کې کینی پاسي بلکې دا د کور یوه برخه هم وي ځکه چې د پردې او د ناستې پاستې بلتون خو پکې ډېر واضحه شوي وي خو ډېر خلک داسې وي چې هغې د شریکې حجرې ته یا کلی ډېر لوی شو وغځېدل دومره فراخه شو چې یوې حجرې ته ټول خلک راغونډېدی نه شي یا مشران چې کوم دي روغ ناروغه وي هغې د شریکې حجرې ته ورتلی نه شي نو هغې بیا په خپله حجره کې ناست وي او هغې خبرې اترې کړي دا ټایم کې موږ سره په ټلیفون په لیکه باندې دی د پښتنو په ثقافت په ژوند په ادب په کلتوري ژوند باندې یو ډېر پوه نابغه پروفیسر ډاکټر یاسین صاحب ګورو چې هغې د حجرې په هکله د حجرې د اهمیت په هکله باندې موږ سره سوي السلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام ډاکټر صاحب پروګرام کې خو درته ارکلی وایو خو دا راته ووایه چې تاسو خو ژوند په کلي کې وي او ما اورېدلی چې اوس تېر ورځ بهر نه راغلی انګلینډ نه راغلی نو دا د حجرې کنسپټ زمونږ په پښتنو کې دی که په بهر دنیا کې هم د حجرې کنسپټ شته دی زما په خیال په ټوله نړۍ کې دا شته ښه جی خو شکلونه بدل بدل دي که نه ښه جی ښه په برتانیې کې چې مونږ ګورو نو هلته چې کوم زاړه انګرېزان دي جی نو هغې هم چې د نور پیتاوی ولګي نو بار روځي او د هغې په کوڅو کې پبونه وي ښه جی نو دا پب چې دی نو دا لکه د صرف د شرابو څکو ځای نه دی ښه جی دې کې د دې د یو ځای کېدو هغه بهانه هم ده هغه خپلې ماتې ګوډې شعر کول هم کوي په کې او باقاعده په کلو کې اوس هم شته دی انګلینډو ښه جی هغې دغه دغه کوي ټیک او د پښتنو حجره چې ده نو دا خو چې مونږ تاریخ وګورو نو دا اول په دې شکل کې نه وه ښه جی دا شاملاتي ډاګه وه صحیح چې په هغې کې به دې ټول راټولېدو او که د سکندر اعظم مقابلې ته هم پښتانه وتي دي نو فیصله په دغه ډاګه کې شوې ده ټیک دی جی چې پښتون قوم به په دغه خپلو ډاګو کې راټول شو او جی او د یو لوی دغه خلاف به راپاسېده او فیصله به یې کوله چې جنګ به کوو که مرسته به کوو څه به کوو صحیح یا د اکبر باچا په زمانه کې یوسفزو اکبر باچا له شکست ورکو ښه جی نو د هغې نه پس هغه جاګیرداري انټروډیوس کړه په پښتنو کې صحیح نو د حجرې شکل کې دا لږ غوندې بدلون حجره د خان کنسپټ چې راغی نو هغې کې بیا حکمرانانو به خانان واغستل او جی او قومي فیصله به نه کېده خانانو به بیا فیصله کوله ښه جی نو دغې کې حجره کې لږ بدلون راغی خو د حجرې چې کوم هغه سکولینګ و نو دا یو ډېره پاپولر ستوري وه زموږ په کلو کې جی چې که شل جومات یې ویلي خو چې یو حجرې نه ویلي نو سړی نه حجره پاس نه دی حجره پاس نه دی صحیح دی جی دا یو سوشلایزیشن و او د لرنینګ او د مشر کشر د تمیزو بل چې کوم ډیلی روټین میټرز او جی هغه به په دې کې ریزولو کېدل ښه جی ښه که په جګړه به وه که کورنۍ مسله به وه حجرې ته به چې دي ماښام راټول شو او جی هغې ریزولوشن به په کې هم کېدو بل د میډیا تاسو نن سبا په ټي وي باندې په سوشل میډیا دغه خبرې کوئ حجره هم د میډیا مرکز هم و
خلق با دا گیر چا پیر کلو نا دا حالاتو نم پدی که خبری دل صحیح او کم ڈیلی یوز کی چی کم نغوی کمزوری وی فار اگزمپل یو سڑی با دا غوی یو غوی و بل بینو دا غو سبا کل با پکار وا خجی نو چی اجری تا برا گی نو اگر با دا غفل اوزر پیش کو لسو تانو بورتا ہو جی دا با دا سبا غوی درگم ٹھیک او پٹھے بڑی واوڑی خپل کار سم کا بل کھڑے بڑا ڈاکٹر لے تو نو اگر تو بخار معلوم نو ڈاکٹر بور تو معلوم نو نو دی اجرہ کی بدا کا مسئلہ حل کے دا خجی اگر تو وہ مرگرے گائیڈ ملاوے دو ٹھیک نو دا چکلنا زمونگا دا ٹی وی را گلے دنو غالباً دی اجرہ دا کڑے دا ایفیکٹ کڑے دا خجی کور تا شوے دے او اگر کی دو سی جو زمون کشر کل چی دے نو اگر پا اگر حساب کتاب بانے بیا اگر مرا کوئی نہ دے صحیح دے بازی مشرانو کو کوشش کرے دے آو جی اجرہ اوسا چی خوز سے چی خپلی اجرے تا گورا منو دا اگر ریگولر اوپننگ دا اجرے نشتا او صرف غم خوا دے تا اجرہ پاتے دا ٹھیک جی او اگر غم خوا دے سر چی کملا با منگا اکڑا دا خار خلقو با پلا غم خوا دی او خادی به په شادی حال کې شور وکړه او غم چې نه په ایت آباد کې یا په شیخ ملتون کې د خالی پلاټ به وګو سره هغه کې به کوسه واچولې صحیح ده جی نو هغه خو به مجبورې نه کولا او جی او زمون په کلو کې یو بل کرے چې نه یې ډوړې نه به په خور پلاني شادی حال ته ځو نو دا ځان کې یو داسې شیز دی چې هغه مالی تاوان هم ځان نه کوي او هغه کلچر هم ورسره ختمی ختمی لګیا دی جی بالکل نو اجره چې ده چې دا اجره به چا نه ونو هغه به شادي حال سوچ کو کنه او جی او نو دا هغه مالی تاوان هم دی او یو شو پکې هم جوړ شو نو کلچر هم خرابوي او د اجره هغه ناسته چې ده هغه هم هغه غم خاږه کې چې پاسیبل ونه غم په کشرانو باندې حرام وي کنه صحیح ده جی نو دې سره به موږ کې ډېر فرقونه رالو خجی او پښتون کلچر په دې ساتلو او چې خلک به سوي په دې کې یو کامن سیزو او جی چې کچر موږ دا کار وکړو دا خلک به سوي او جی او نو اگر خلک به چې چا به سوي هغه به پوجره کوي ٹھیک نو هغه کډغنو موږ له پښتنو نه لري کنه خو پښتانه مرسته کوي دا یو تانم وا یو سیکیورٹی ولې که تاسو سوچو کې پښتني معاشري ته بچي یو بهر نه سوک راتو او جی ک هغه به غلو ک هغه به سازو ک هغه به هرنګو نو په هر محله کې به اجروا او د اجرې د پاسه به سړې تیرې دو او جی نو غل سړي به دا جرأت نشي کولې نو په دې وجه به دا د کلیو سیکیورٹی مو سیکیورٹی یو تانم وا او جی او موږ اوس په خپل کلو کې شپې نشو ګرځېدې چې په شپې با په دې کلو کې په دې لارو کې مشران تل راتلو نو غیر خلق به نشو راتلې نشو راتلې جی نو هغه د سیکیورٹی رول د اجرېم چې دې تقریبا ختم شو کنه ټیک ټیک یو پیرنګي یو جرمنی یا بل قوم یو شخص چې ذکرو چې هغه په خپل فیلډ سره پوهیږي بالکل د اجره برکت دا او چې په کورنۍ کې به یو سړی ډاکټر وو بل په وکیل وو بل په ټیچر وو دا چې مختلف ته شو خلک به ماخام یو ځای کېدل نو په ملټیپل فیلډز کې دا چې زمیدار وو پکې نو لکه زمونږ او تاسو نسل کې دا په دین پوهیږي چې زمیداری څه شی دی بالکل بالکل حالکه موږ زمیداری په خپل نه کېږي خو په اجره جو مات خو دا خبره کې دی کنه بالکل پکې دی جی نو دا ملټی ډایمنشنل لرننګ هم زمونږ نه ورو ختم شو ڈاکٹر صاحب دا سیاست راتلو سرا او دا سیاسی حل و زلو شروع کے دو سرا دا حجرے اتفاق سمرا گڑوٹ شو دا حجرے اتفاق زج خپل حجرے تا گورا ما جی نما تا دیر خلق ہوئی تی تلا پیدا نوی استاز حجرہ کی بزمونگ لرننگ کے دو صحیح نو دا چې کومو ډیولپمنٹل سوچونه او پروتو سه تحریک راغې دا چې دغه راغې نو دا پوجرو کې دغه شو خصوصا مې چې سیاست دومره زیات نقصان نه دی ور کړی خجی او جریلا نو ما دا خیال دی لکه خفګانونه برازیلی دغه برازیلی او جی او خو سیاست بیسیکلی یو داسې ګندش طریقې سره راځي د موږ معاشري ته او جی د خلکو د ډیولپمنت نه نفرت پیدا شو لکه سیاسي سوچ په کومه معاشره کې نو هغه خلک چې دې نه سوک ځپلې نشي
صحیح او مونږ بیا بیا ځپلې شو د دې مطلب دا دی چې زموږ سیاسي سوچ پازیټیو نشته نیگیټیو دی لکه مثال به در درکوم جی جی چې په پېښور کې زموږ کوم بی آر ټی روانه ده او جی تاسو مایک واخلی او په دې لارو کوڅو کې وګرځئ خلکو نه تپوسونه وکړئ چې آیا دا زموږ ضرورت و صحیح وایي جی اتیا ارب روپو ته په دې باندې خبره رسي په دې اتیا ارب روپۍ باندې لس اسپتالونه جوړېدی شو لس یونیورسټۍ به جوړېدی شوې صحیح انوایرمنټ به پاک پاتې شوی و تاسو په برطانیه کې وګورئ په امریکا کې وګورئ هلته دا سوپر ټرام سرویس دی نو هغې د سړک د پاسه بلډنګونه نه دي جوړ کړي دا مونږ چې کوم جوړو مونږ چې کوم جوړو هغې یو تھن پاټلۍ د ځمکې په هایټ باندې جوړه کړې ده په هغې کې ټرین هم ځي او سره بس هم ځي ریپڈ سروس هم پرووائڈ کیجیے بس هم پرووائڈ کیجیے وہ آیا زمون معاشرہ کی تم جوڑخت چ مون را ٹھول را پاس ہو دی وزیر اعلی صاحب تا یا دی وزیر اعظم صاحب تو ہوا یو پھر اور تا کو زمون نہ مطالبہ وا او نہ پکار دی دا هم ته یو ډینجرس سیس جوړ شي چې خدای مو که سبا ورته چا بم کې خود یا څه کې خود هر صبر له تسنس بالکل جی او دا تومره غټ سرمایه چې زما وطن خوار دی او تاسو هستینګ دی مایرز کوي نو هغه کې دا په کارو کې دین نور ضروری سیس نو بل زما په پیښور کې ټریفیک تومره زیات نو چې مال د دې روټ ضرورت په کارو مال د ټریفیک نظام په کارو نظام په کارو یو سړی بې ځای گاډي ودري پاغي و چې زما روډ بلاک کیږي کې نه زما روډ نه پوره او جی کنا دا اوس هغه اجره نشتا چې زموږ د معاشره را ټول شي او شهري ته باندې حکومت ته یو مطالبه وکړي چې زما ضرورت دا دی او دا نه دی ٹھیک زما قومی پیسې په داسې خبرو مخ خرج کوو چې زما ضرورت نه ډاکټر صاحب هغه کمی دی دا غلطه زینن چې کوم دی نو وزیر اعلی صاحب ته او شمالي وزیرستان ته غلطه کوم د قشانتې د اجرو خلک را پاسېدلې دي وغي او تخپل مطالبه ویلې دي وزیر اعلی صاحب ورته یقین دهانی ورکړې نه تاسو خبره بالکل ټیک ته چې ننم هغه علاقې چې لا د دې قسمت ترکې ده دغه نه رستو پاتې دي یا ډډې ته پاتې دي نو هغه ته کې د اجرې کنسپټ او مغه شانتي موجود دی بالکل بالکل دا لوی خبره ده دا لوی خبره ده خاجی دام را تو وای ډاکټر صاحب چې دا خوشو سیاسي عمل دخل د کلاشنکوف کلچر او د منشیاتو کلچر زمونږه چې کوم سوسایټي بریک کړي دا کم تفریقه په مونږ کې راوسته دا کوم انسیکیورټي مشرانو تور کړي دا چې که کشران تاسو پرې دې اجرو ته ناستو پاستو ته نو هغه خدای مکه د دې سیزونو ښکار کې دي چې د دې سیزونو سونه عمل دخل واقع شته کنه دا اساس زمونږ یو سوچ ته یو فیر دی ته اجرې جون چونو هغه کې چیلم لازمی و لازمی و جی بالکل چې تاسو به مشران به اجره کې ناستو سو په پلار کې رېدل نه چې आवाज به ورته کوي به راځي په یوه وب چیلم به وکي او جی بالکل دا د چیلم مستو بالکل جی دا د اجرې زینت مو د اجرې خاص مو ارسو جی خو په دا د چیلم کې د 400 نشه شروع شو او دا ک 400 بیا تر کیو کړه او مدد کو تلا چې فائنل فارم بیا دا پاوډر او دا هیروین او دغه شی او خطرناک نه شي شوی نو دا ک چې زه خو دا څه زه دا کله راغلی چې کله مشر د وجرې نه تللی دی صحیح ته مشر په پریزنس کې چې کله چې دم سکلی شنو هغه کې نورې نه شي نه وي نو دا ک کمې په دی وجرا غلې دي زما خپل ذاتی خیال دی کې چې خلک را سره اتفاق نه کوي خجی خو زه وایم کومه دا وجرا وخ سره دی ولب کړی وي او جی په دې کې یو د چیلم په ځای باندې یا د نور سیزنو په ځای باندې اخبار ټي وي انټرنیټ یې خې وي جی نو زمونږ کشر په انټرنیټ کې څه نه ښکار کیدو صحیح او د مشرانو په پریزنس کې باندې انټرنیټ باندې کار کوو ټي وي به په تو او نور چې کم زمانی سره سم وسایل وغه به استعمالول جی بل د کلاشنکو خبره تاسو کړه نو دا خو په سیاسي توګه باندې مونږ تر اکرې شو په سرکاري توګه باندې مونږ تر اکرې شو د یو ځلې راکې دغه ایب را لنیستو او بیا په هغه ایب باندې بدنام کړو ټیک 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 افغان واسم کنسیکوئنسز دی هغه کې نان انسټیټیوشنل عناصر انوال کور صحیح صحیح لکه اوس آرمی چې دغه ستاسو انسټیټیوشن دی صحیح ده جی آرمی ته چې مشروع وي چې ته په دې ځای باندې حمله وکړ نو هغه په حمله کې چې ورته وي واپس راځه واپس پر راځه
خو چې ته کامل مین له فایر پاور ورکي او اجازه ور سره ورکي او جی تا خپل اختیار لکه مثال په توګه دا وی لخرې جوړې کې امن لخرې او جی ناغي سره مسله لخر وته جوړ کې خدای انسټیټیوشن نه دی دا وته بیا ټوپک څنګه علي نو کای سي دی دی ورلډیزم په افغانستان کې ښکار راغی او زمون په وطن کې په مختلفو طریقو کې د فایر پاور سنټرې جوړې شوې هغه کامن مین او شریف سره ډېر کمزورې کو ډېر مننه ډاکټر صاحب بالکل صحیح ده چې د مؤشره ډیر مننه جی تھینک یو ویری مچ تاسو ډیر په تفصیل سره د اوجرې سوچ د ورته د اوجرې په کمسټ پاره خبرو کې دا زمونږ سره پروفیسور ډاکټر یاسین سے چې خبره ترې کولې د مکو بیا حاضرې کو زمونږ سره او نور کالونه به هم اقلو او تاسو سره به د اوجرې پاکله خبرې کو جی قدرمنو کتونکو یو وار بیا هر کلی پروگرام قول او فعل او زمونږ قول او فعل کو ډیر هم بدل شوی را بدل شوی دی خو د حجرې په حق لا زمونږ سوچ زمونږ کانسپټ زمونږ خیال زمونږ فکر بیخی یو دی چې حجره د کار ځای او د کار ځای دی او د کار ځای به وي ځکه چې د شریکې ژوند په حجره کې کیږي او زمونږ ډیر کارونه داسې دي چې هغه د شریکې ژوند ته محتاج دي یوازې یوازې خو ډیر کارونه بنده وکړي خو ډیر زور پہ واخلی او ډیر کارونه داسې دي چې هغه په یوازې یوازې کیږي نه هم دغه وجه ده چې د حجرې اهمیت او ضرورت د همیشه نه محسوسیږي او شکلونه بدلیږي را بدلیږي خو لګیا وی خلک په هغه کې د وخت د تقاضو سره بدلون را بدلون کوي او دغه سوچ دغه اداره دغه ځای دغه مقام دغه خایست مخ کې اوړي تاسو مونږ ته کال اوکې د ټلیفون نمبر دی 091 او بیا دی 2584544 نو دا ما ته توتی په شانتی یاد کړی دی خو کالر در سره د سوات نه جی سوات کې اجره څنګه دي چې سبا وي هلو السلام علیکم وعلیکم السلام سوک صاحب د شرطه نه خیسر احمد یې وچی ها خیسر احمد چې د اجره خبره وي خیسر احمد په کینی بیا کو بخوند نه کی سبا وای د اجره پاکله سوات کې اجره شته نه خبره کولې جی جی بخار دیرو خو نه جو دیری کم دی و دیری په سوات کې مونږ ته ونه جو سړی ته لاښو دیری کې کینو تنگ شو یار جی تی پاک ختم شو مین محبت ختم شو دا وجه خونه چې گرانی ډیر شو هم ډیر تکلفات شروع کړل مخکې خو په اجره کې دا کنه چې چا کار بس تیار وک ساک بو کو سوکړک په اجره ته به راځه اوس خلک چې کم دی نو د دروغ او دروغ ځان مالدار شو کی خان شو کی او چې کم دی بیا روس زور چې کم دی نو نشي لرلې دا وجه خو بني دی په خا پر کو بس دوری کول یو کټ کار کو ټوړي کړي بخوړل اتفاق ہو جی وہ سرور طول مزدور کے اتفاق نہ تو سب دے رہے سڑے وہ سڑے کھانا نو کھپے کی چلے تے چھ ڈوڑے چلے تو اور کئی آواز حالان کہ دا خود اجرے تقاضا مو زم گو خوش کم دینو دن کیم دا خبر شامل ہو کنے چھ خلق کو باندھ روٹے موٹے خروے دے مل منو خیال ساتے وہ سم کھلا کہ کتا زگو نشتا کو بسوات کی دا پروگرام سے پور گاڑوں نو دشتا کالام طرف تا بلن جبو طرف تا دجری گرتا لاچ دی طرف پونتا چار تا دی تا لاج تا نو مت زما خ گڑی رزت کڑو دیری تمن تر ادا چ خراب شو رو کڑے ول وات تا تا دی تا خ جی دو لخ خ لگو دیری من تا خالی کڑو فقیر ال رو استلو او سی جی خپل زیر تا خالی کو ارادے کی نئی د کور نه بچ گڑے من ل رستا او کنا چار تا دی خ پختانه خلق تی کنا او جی او نو دا خو د سواد خلک هم دغه شانتی دی خدای چې لګه غونډه غریبی ډیره شو نو خلک لګ شانتی ځان ځان د شوګنی خلک ټول پښتانه خو یو شانتی مینه ناکتی یره دې دلتم ډیر مینه نه خلک خلک په چکر راشي مدین شو بارین شو ملم جبش ولا مرغزار شو دې طرفون ته زم دغه علاقې شته او کچک چې زګونه دي کنه خلک دوه وخت نه کیږي چې ځان زګونه باد کیو خلکو له چه ډوډۍ ورکی او چې چا وس کیږي جوړ او کس بل ورکی په خابه ډیرې وی چې ګړه ګوډه بو خلک پر افغان شه او پر ګم سیتار بو منګې بوږي عائشہ بس نو خوان خو به ډیرو کنه په دې راوتی کی فیسبوک کې یا ترې په فیسبوک کې لګي په کور کې دا چې فیسبوک کوي دې چې کم دې ټول کار خراب کو کار خراب کړه فیسبوک جی نو چې مخکې بتاسو په وجه کې
چې تاسو پوجره کرا غونډې دې تاسو مشران برا غونډې نو سبه کول نو خو خپل دا کوزاله جرګي مشران برا غلو مې چې د شر شاتار بو شو خبرو پاتم ختم شو اوس د مشران خبرم نه مني اخو مخکې او پابند وکړه چې د مشر خبره به منله د مشر کشر تمیزو جی تمیزو کنه نو مخکې خدام وکړي بوجره کې به مشر ناسو نو کشانن به ټول ولاړ یو سایت ته کنه او چې مشر به تاسو پورې اجازه نه ورکړي نو هغه شانتي به ولاړ بیا به ورته نو کشر به خپو ته کېناستو او مشر به سر ته ناستو مشر ته خبرې به ده شوې کوله اوس خو د مشر کشر تمیز نشته اوس خو کشران خو د کټ سره خپل نه پیژني چې کمې سره لکه نه سره خپل پلان به مرې نه چې یو میزه خپل پلان به مرې نه دیولې وو ما دې داسه کې لګاتو نو دې کې زمونږ نه ده کده کشران او کسر دې مونږ خورتوم داسې خو خولې نه دی کړه دا معول دې سره غلط دې سره لوجی کنه معول دې سره غلط مشر کشر تمیز ورکشو او خلک ساده وو و سر شه راوته و بیل راوته کې بل راوته خلک خو خیال پیسې دې ته خو خا پیسې کم دی وځي ٹھیک ایسا رحمان ڈیرا مزے اوکڑ لتا سو خستہ خستہ خبر اوکڑے او دا خستہ سوات حال احوال ما تویان کا ڈیرا مننا دا کال کولو کہ درمن کتن کو کا دا دا سواب نو وختی کال راغلی او دا پروفیسر ڈاکٹر یاسین صاحب دا سوات نہ کالو دا ٹول زمگا دا پختنو سیمی دی او دیر لر لر پرتی علاقی دی چھا غزے اجرے دمر خستہ دمر خولی او دا غی دا خولی والی نه دا خستہ والی نه ما هر گز دا مراد نه چھ گنہ ډیر زیات لوی ډیر د سنگ مرمر جوړه ډیر د دیار کار پکې شوی او ډیر بنیادی جدید سہولیات پکې حاضر دا سے نه ډیر ساده ساده حجرې دی او مونږه خو ډیر حجرو ته داسې هم تلیو چې ډیر ساده خلک دومره مینه نه خلک چې یوې غنټې له تلیو بیا بغیر د دوو دوو شپو نه د درې درو ورځو نه بیا به میلمانه را پرې خودل نو تنگ به شو میلمانه او دا متل به پکې کولو چې میلمه چې کم دی نو دا خو د کوربه غوي او چې سو پورې هغه کوربه نه غواړي هغې پورې پرېږدي نه او هغه خوراکونه هغه هغه محبتونه هغه هغه کیسې سلسلې د تعلق او د دوستۍ او د محبت هغه انداز چې بنیاده مې اوس ګوري نو بالکل یو سوچ یو واهې مخکاری یو افسانه ښکاري چې خلک داسې هم دي خو دا خلک اوس هم موجود دي او دا یوازې په اشنغر کې یا په سوات کې یا په مردان صوابې کې نه دي بلکې زموږ په هغه علاقو کې چې جنوبي اضلاع دي په هغې کې هم په ابټ آباد بفه کې منصره کوم خو کالر دلا سره اول دغې خبره اورو هلو السلام علیکم وعلیکم السلام صاحب څوک ته شرته نه ګل صاحب مشتاق خبرې کوم میں ہوں مشتاق کے جفا مشتاق سے پخیر علی پروگرام تھا سنگا دیگی تاسو سنگا دیگی طبیعت ہم کرے شکر اللہ کرم دے مشتاق سے پوچھ روانے خبر ہے کون اندہ اجرے پاک لے بسو آئے جی نو بزا اجرہ کو زمانگا دا پختانو جی یو آگا اچھے سنگا ہوئی کانے دا معشوم پہلانے دا رسگا چھے ستا ہوئی دا مور غیق ہوئی جی بالکل دا پختانو پہلانے دا رسگا چھے کما دا آگا اجرہ دا بالکل او دا دی اجرونا لکا دیر و خلکو دیر سے ذکری دی بالکل ٹھیک لکا زو ہے مچے دم رسے بیتی ذکری چھے پا پاکستان کسے چھے پا باہر دنیا کم دا خو خو یونسچانو نبم چھا دوم رسنی ذکری سوم رچ پختون قوم نن پټول نړی کې مخ کې تلې دي نو په هغه کې د حجرې یو ډېر غټ فیکټر دی بالکل لاسته صحیح او وخت دې ډاکټر یاسین صاحب خبرې مو واورې دي ماشاءالله جی ډېر خسته او ډېر کل خبرې وکړلې صحیح جی بلکې زما مجزا موږ دا پورا قوم او پورا نړۍ او تچا وې دي ډاکټر صاحب موږ اساسا دا کنه ډاکټر صاحب ډېر پوي سړې دي اساسا دا بالکل یو دا سي اساسا دا جی نو هغه هم دا خبرې وکړې زما نور مرګر هم وکړې جی چې لکه چیلم دا د حجرې یو دا وو او لازمي جزو د روسته چې کوم دغه راغل یاو نو زه به په دې باندې لږه خبره کوم جی چې اوجرې په دې کې دومره نقصان نه دی کړی خالي لیکن د اوجرې چې لم سره چا سره له لو د چرس نه بیا اصل کې وخت سره سره چې کله دنیا لږه ترقی کوله کنه جی او جی نو د دې شینو خلک اویر شو یار دا بار دنیا م سے شے دے او جی او اج کے اوا پدی اویر نو جیرا کمن گوجرا پری دونو من بسمرا نقصان ہو کو او جی او
د اوجرې پر خودن د نقصان نه اوی چا اویر کړی نو ٹھیک لکه په خواني مشران خو کټانی میافته نو او ډېر خو کټانی میافته نه خو یو او خو فیصله به کولی بالکل دا چې فیصله به کولی چې کومه نن زمونږه د بل مرغه خو یې په پای کوټ کې او په سپری کوټ کې په کلونو کلونو ځانډیږي صحیح نو هغه فیصله به هغه په ورځو کې او په هفتو هفتو کې فیصله کولی مولي او په خلکو کې به هغه مینا او دغه خوراوله او جی خو نن زمونږه په معاشره کې د حجرې نه علاوه چې دا کوم د منشیاتو استعمال دی دول د دین اله او زتا استه او شو خبر یو کبا کبل کې پدې ټاپکس باندې تاسو لک پروګرامونه وکړي د چایلډ پروټیکشن په حواله سره تاسو چې ګورئ نن سبا په ګاډي کې راکې نه او جی او حیات آباد نه فار ایگزامپل تاسو وی د خار پوري او جی نو تاسو ګورئ زه په زه با د لس دولس کالو ماشومان او جنکی او جی د دې په شار ګل سه بیوډه راغټه مافیا دا مافیا دا غزه په دې دی د وکړی هایر کړی او جی څوک بچا سره به د کتابونه علاج کوي او جی څوک په ګاډو باندې شیشه راکاږي او جی نو دا نن سبا چې کوم واقعیت کیږي کنه او جی نو حکومتونو له پکار دی چې دې دا چې وایي چې موږ په تعلیم باندې دومره دومره کار وکړه یو سړی وایي چې دوه کروڑ خلک د سکول نه بار دي او جی اول خو تاسو د دې د سټټیسټیک راوالی د دې تپوس وکړي د دې پښتنه وکړي دوی له داسې یو مانیټرینګ سیل جوړ کړي چې به دا په لارو په مین روډونو باندې په مین شهرګانو باندې چې دا کومې 12 سال جنې غټه جنې وي یا الک یا ماشوم دا څوک دی د مور د پلار د خاندان او دې لپاره یو د دې پرمختګ کومونه کو او دا غم نکو دا به ډېر زیات غټ نقصان بل نقصان طرف ته موږ روان یو ټیک وای جی بالکل ډېر بدترین نقصان طرف ته موږ روان یو او په دا کې کله تاسو ته هوه ما د کتاب نه موږ لری شو د چې کتاب نه کم تړې لری شي نو هغه په فیسبوک ته او انټرنیټ ته فضول ټیم با مجبور به یې ته جی مختلف زما چې زمون په درسګاه کې یو سو شینه مست کی د کتاب و نه کول نو کلاس روم په ټایم کې موبایل استعمال باندې او جی په دې دا ډېر وړي وړي خبرې دي خدای ډېر زیات میټر کوي اثر ډېر زیات دي جی مشتاق صاحب تاسو په خپل خبره د خدامه وخره باندې راځي نو تاسو خپل خبره پلیز راغونډه کړئ چې بیا دمه ته لاړ شو نو بس زه خدای ما چې زما کو د ټول قوم ته ټول لغته چې موږ نه پکار دي چې دا حجرې موږ بیا آبادی کو آبادی کو جی او زما دي ټول کشرانو ته او مشرانو ټول چې سو په دې غیر فعال لږه کې مبتلا دي او جی دا دي پری دي دا نقصان دي دي د دې هیڅ څه دا نشته دي او مثبت سرگرمیان دي اپناو کی خپل کشر باندې د خیال وساتي د مشر دي عزت وکي ډیره مننه جی تھینک یو ویری مچ ډیر تفصیلی خبره مشتاق صاحب تاسو وکړه او ډیر د خپل نور خبرې کوو قدرمنو کتونکو د حجرې په اهمیت د حجرې په ضرورت د حجرې په حالت او وخت د دمې د دمکو بیا حاضرې کو موږ سره اوسه جی قدرمنو کتونکو واره بیا هر کله په قول او فعل کې او موږ نن په حجره باندې خبرې کوو زموږ سره ډیر پوی پوی خلک لګیا دي د حجره په سوچ د حجره په کانسپټ د حجره په حکمت عملی د حجره په ضرورت افادیت او حالت باندې خبرې اترې کوي مشتاق صاحب اخیری خبره کوله ګوچ یغی خو پکې لک شانتي د حجره د معاملاتونه بل طرف ته ملاړ خو هغه دومره خوخوګه انسان دی چې هغه غواړي چې د دنیا د پیښور د زمونږ وطن پاکستان دا ګلو ګلزار شي او چې چرته چرته مغه ته تکلیف دی سې زونه ښکار نو هغه خواهش چې هغه راغون کې په غیبه خبره ترو شو دی باندې به کینن چې ان شاء الله په خپل وخت باندې خبره کو خو راځو حجره ته او د حجره خبره مونږه شروع کړي وا او د حجره د افادیت او د حجره د ذکر او د خون خبره شروع ده تاسو مونږ ته کال اوکې او د خپل حجرو
حال احوال لا تبیان کې د خپل مشرانو یادونه تیر وختونه سره شیر کې شریک کې زمونږ نمبر دی 091-2584-544 ټلیفون کال اوکې او د حجرې حالت وای چې حجرې زمونږ اوس پس حال کې دي د حجرې د پاره ډیر لوی بلډینګ نه دی په کار څنګه چې یاسین صاحب وختي خبره کوله دا پر او چړاګه باندې چې کم دینو خلک حجره را غونډول شي او خپل محبتونه شریکول شي کالر را سره دی هلو السلام علیکم ګوللا وعلیکم السلام په خیر علی څوک ته کم ځای نه نور خان خبرې کوم د جمرود نه جی آی شابس نور خان صاحب په خیر اخلای خلکلې ته ته دې ته چې مرګي څوخه اوجره خو د خیبر دی کنه د خیبر اوجره څنګه دی زړګیا نو خو دا خبره مې کوله چې په خو به موږ په اوجره کې روټه برا وتا نو ملمنو بشلو او روټه به دواره وته نو هغه دوه روټو باندې به هغه میرا شلو کسو کار کېدو غټه غټه روټۍ به وي که نه جی اوس خو مطلب چې هغه پخوانی زنانه لاړلې اوس خو تنور له وړلېږي که نه جی او که نه اوس خو تنور چل ورځي هم نه ډېره پخوا به چې خواګانې وې اوس خو خواګانې هم نه شي سنبالېدلی وایي که نه ځکه خو ته هم ګو شری کړو که نه پوهې سړی نو پخوا به داسې هغه وی جی چې انګرېزان حکومت به پخوا دا مونږ د نیکونو نه چې یاره هغوی به چې را تللم نو حجرو له به را تلل وو دی ورته ویلي وو چې تاسو راځئ نو حجرو له به راځئ حجرو له به راځئ ځکه چې هغه حجره کې بیا د ټول کلي خلک را جمع شوي وو او په هغې کې بیا وې چې څه جنګ جګړه وې وشوله په حجره کې وي هغه کېده ختمېده او بیا وې کشرانو ته غوږ نیولې وو نو چې څنګه فیصلې وکړله هغې نه به چل زده کړو چې یاره د دې خبرې سره داسې خبره لګېږي صحیح نو اوس وو چې په حجرو کې کېنه مشران به ناست دي او موبایل به تا لګیا وي د مشرانو نه خبرېږي نه چې ده څه وویل په یوه کمره کې وویل که نه داسې کار نه کوو چې دی بس حجرو ته ننوځو که نه چې د هغې نه مخکې آرډر لګېدلی چې بای موبایل بند کړې یا به ځان سره نه روړې حجرې ته که داسې یو آرډر پاس شو سم وکړه یاره جي د حجره د تاسو دا پروګرام شروع کړی دی نو ما وویل چې شکر الحمدلله چې میډیا شته دی چې څه زړه هغه خو راته وښیي او دا میډیا هم یو داسې رول ادا کوي لکه د حجرې د حجرې مشران ناستو کنه په حجره کې کټ کې به ډډه وهلې وه پڼې به اچولې وه لونګۍ به اچولې وه تړلې به وه غټې غټې جامې درنې نو کشران به ټول غاړې ته په یو په اتفاق ولاړ خاموش څو پورې به چې مشر اشاره کړی وو چې کینې نو کې به نسل کنی ولاړ وو خبرې به اورېدلې پیزار میلمنو ته پیزار سمول میلمنو ته اوبه اچول روټۍ وخورې دسترخوان خو دا ټولې خبرې اوس زمونږ کشران چېرته زده کړي او مشروم به په یادل نه تلو ټوپ پې وهلو ار یو بوی چې زما مشروم به په یادل نه تلو چې وته به ویل چې الکا ورشه پلانې شهر وړ هغه په منډه تلو په منډه بتللو او اوس به بس الله پاک رحم وکړي حجرو نه خو دا ټول حجرو کې خو مسلمانۍ زده کېدا سبق هم زده کېدو هر قسم منځونه به پکې کېدل اوس خو داسې دي چې په حجرو کې جوماتونه وو نو کشران به هم لوټې ډکې کړلې او ټول به جومات ته شو اوس حجرې ته چې څوک نه راوځي نو مونږ به څنګه مون به څنګه وکړي به ټول په کورونو کې بند شو نو بس الله رحم وکړي الله یې مرداو ته ستاسو په علاقه کې خو چې کم دی نو اوس هم چې کم دی په ډاګو کې د غر په لمنه کې کینی بس کاڼې ځان ته کېږي د خپارم کېږي راځي چې کم دی چې سلام اصلحت وکړو خبرې جوړې کړو تاسو خو لا اوس هم ډېر ښه بچ پاتې یې په خو دې یقین وکړه جی چې مونږ کور ته زور نه دی چې سامان وي را سره حجرې په لاره نه ځو نو کور په لاره لاړ شو په کور کې پهلا تاسو میلمه کوو چې حجره کې میلمه شته که نه هغې سره مونږ زړه ښه شي هغې سره مونږ ګپ شپ لګېږي هغې سره مونږ روټۍ هم لږه ډېره وخورو هغې سره روټۍ هم راباندې ښه ولګېږي او که نه مخکې خو به دا وکړه چې حجرې ته به د هر چا میلمه راغی نو هر چا به د خپله کوره چې کوم دی انګولې ترکاري پخلی هر څه به یې راوړو روټۍ ټول خلک به کېناستل په یو ځای دسترخوان وغړو په شریکې به یې خوړل اوس هم داسې کوي که نه نه اوس هم جی ایک دکه شته دی خو اوس بې ټکونه شول که نه جی هر سړي بې ټکې شوې نو د دې وجه نه حجرې چې لاړلې نو ورسره خو دا ښه دي چې میډیا په ذریعه باندې څه نه څه شته دی ستاسو په ذریعه ان شاء الله ژوندی به ساتو که خیر تاسو آواز په دې کې شامل دی که خیر کال کوې خبرې اترې به کوو د خیره سره یاره جی دا پروګرام تاسو شروع کړی دا د حجرې ما سره مشر ورور ناست دی تقریبا د یو کالو کې دی که نه جی ښه ماشاءالله نو ته وته ټلیفون وکړې چې لږې خبرې سره وکړو حاجي صاحب سره کنه حاجي صاحب سره خبرې وکړې حجرې باره کې حجرې باره کې شریفې ته لوم
هلو هلو اهلا خوشحال جی السلام علیکم تاسو وګورم وعلیکم السلام جی بخیرو نه خیر جی تاسو محترم بخیر علی وای تاسو هر کله د توایو جی اهلا خوشحال یم پات جی بیا تاسو باندې خلک د هغه موږ کین نو موږ د غزر یادونه جر تا هغه کی تاسو کی ګټ ورو کنه تاسو سره یاد شو دی وجره خبر سره تاسو سره یاد شو یار یار جی مو خو یګم د وجره کې ډیر شین راځي مو خو یګم د هغه و چیلم بو و چې چیلم بو نو وجره آباد او کې آباد بو جی بالکل الګ چیلم ټکو ور د خلکو من جسو کې سګي ها بیا به کې نس نو چې سو پراغ له مشر پراغ الګ غلی شي بلانکیټ له الګ بلانکیټ تل نو سو څه خبره واشر ته ما دا ګوره خبره خو نو وا یار جی او الګ خبره وا بلانکیټ خبره داسې و شو بلانکیټ بل کې بل خبره وکړم سره کې به لسم ټول وی چې کوم دی د وطن د خپل د پښتو د غیرت خبرې کولې کنه او بالکل او نن سبا چې وو چې کوم د جرو شو وجره نو مشمول الکان دی وو چې وګوره پارک منځ کې نو استي او باز مبلل راوتل دین تبو ته اواز کوي او د چې کوم د پڅورم اواز باندې ویلا سره اواز دغه هغه وخت کار لګولې کنه چې سبا کې تاریخ او رینه خبره نه اورینو لا خبرم دی او هغه کې خو بیا خبره هغه چې په هغه روانې په لار روان وي خو چې بیا نوست دی هغه نو هغه بیا چې هغه کې بس هغه کې ګوري دا شینب کې ګوري څه سب کې ګوري را ګوري کنه او جی او بالکل نو ته وته هغه څه چې هغه خبره ور ملمنه او چې را او بس یا چې کوم دا ملمنه باندې او مو ګرځا نو دې به کوم دا په څورم اواز باندې وته یا د دې تاسو ویل نو هغه مو څو ورو مو ته خبره کول غواړم ته خو دا غواړم چې و دې وجره هغه چې کوم دا وګورئ چې وجره خدمت په چا کې نیوي نو باغه کې امن کمزوري وي کمزوري وي زبردست و چې وسه ځاني زو ته خبره وکم چې وسه مو په کور کې چې کوم زه هر مخام او غرمه روټي چې کوم دی الکونه ته ویلې مو چې وجره کې به خوري او وجره کې به چای هم سکي او وجره کې به څنګه وي چې تاسو دې وجره چل زکې افرین افرین هم دا څه وایي جی نو جی تاسو چې کوم دا الله خوشحال کړه چې وجره خبره څنګه روبا خلا روبا ته نو ما دې درغه سو مو چې زګه کې دا څنګه زړه یا ته نه هوځې کوم دا غخې دی جی الله تاسو آباد خوشحال لري خدای مو ژوند دی لره او خدای پاک دې تاسو ډېرې او زمونږ تاسو ډېرې په شریکه آباد لري او اجي صاحب کدمونو خطر خبر کولې او زمونږ د خو دې کال سره زمونږ د قبایلو د وجرې ذکر او شو زمونږ د سمې ذکر چې کم دی نو زیاتره ډاکټر یاسین صاحب او کولو او هغه د ټولو وجرې او بلکې د انټرنیشنل وجرې چې کم دی هغه احاطه او کله مشتاق صاحب سره خبره وکړي او هغه مونږ ته د پیښور د حالات او د پیښور د وجرو په خاص توګه باندې ذکر وکړه. دغه شان تیر سواد د وجرو ذکر خایسته وجرو ذکر موږ د خیس رحمان صاحب وکړو او نور ملګری د دنیا جهان په لاین باندې خو موږ سره وخت چکم دین او کله کله داسې زر ختم شي چې اډو بنده د وجره لا ګرم کړي نه وي چې وخت چکم دین او راغونډ شي او بیا د وجرې چې خبره موږ کوو بیا د وجرې غا خواګه کوو چې هغه اسمیلا علي حیدر بابا د خدای پاک کو بقیغه وي چې د اسمیلا علي حیدر شپه پخیږي او د میلس او یاد اوجره خواګه بوس را پیدا کیږي نو هغه چې د مجلس خواګه را پیدا شي را شروع شي نو موږ سره وخت کم دی پخلاسي دوشي یو غټ فیکٹر چې کوم یو غټ سیس د تفرید لپاره د تبه لپاره لوبه بم پوجره کې دی غټ غټ دوه غډه ګوجره به پای کې به انډور ګیمونه کې دی غټ غټ بلکې پډاګه کې به لوګ کې دی او بلا قسمه داسې لوبه چې هغه به مشرانو ډیر انجای کول او ډیر خون به ته اغستلو بیا چې کم دی موسیقي به چې کومو رباب منګي به چې کم دی نو د اوجره یو ډیر لازمی سیسو مشرانو به وګین سر ته ایښی وو د رباب منګي ټنګ سره به چې کوم دی نو د اجرې په ټول کلي کې چې کوم دی نو یو خوږ آواز خورېده او خلکو به په دې کې شرکت چې کوم دی نو ډېر خوښو هر چا به هغه کې شرکت کول زنګ اوس په قبایلو کې چې کوم دی نو هغه په خپل روایتي رقصونو کې ډېر زیات راګټ شي را شریک شي او د سمې خلک یا نوې خلک وته حیران حیران ګورو چې دا دومره غټ سړی دی دومره لوی افسر دی دومره لوی سپینګری ملک صاحب دی دادی دی چې کوم دی نو د دې اجرې په دې محفل کې شامل کې خدا زمونږ د روایت او زمونږ د اقدار او زمونږ د ژوند نخې دي زمونږ د ژوند د خوشحالۍ یو بل سره د شریکېدو علامتونه دي. الله پاک ته حجرې ما آباد لري. الله پاک ته مونږ تاسو ټول په امن کې لري چې امن وي نو حجرې به هم د خیر سره په امان وي. او وخت را سره ختم دي د پروګرام تر بل پروګرام او په لوی الله سپارو د خپل ګر چاپیره خلکو د حجرو خیال ساتئ.